wearing a soul tie, choosing your battle. Pick yourself up and dust yourself off and back in the saddle. You're on the front fire, everyone's watching. You know it's serious, we're getting closer, this isn't over. The pressure's off, you feel it. This is Africa. Samina, mina, eh, waka, waka, eh, Samina, mina, sangalewa. This time for Africa. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو کتونکو, څنګه تاسو ته معلومه را نن په مردان بلنه شادی حال کې دا ایم پی ایل شروعات وشو, انعقاد وشو. د دې اکشن په موقع باندې دا هوتی ایگلز اونر نوابزاده عمر فاروق خان هوتی صاحب چې دلته موجود دی, جمال خان چې د دې کولیګ دی. ګرانو کتونکو, په دې موقع باندې د ټولو نه ګران ټیم واغشتل شو هوتی ایگل. هوتی ایگل چونکې هوتی فالکن وو, د نواب صاحب په وش باندې ہوتی ایگل نوم د دې کې خودلې شو. ګرانو کتونکو, په دې موقع باندې موږ نواب صاحب سره خبرې کوو. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ټولو ګرانو کتونکو ته زما سلام او ستاسو د ټولو درا تک او مردان سره د محبت کولو انتهایی مشکور یم. سر جی, ټولو نه مخکې مبارکباد تاسو ته درکو. تاسو نه پوښتنه لرو چې د ټولو نه مهنګا ترین ټیم تاسو واغشتو اونر شوې د هوتی ایگل, تاسو په کم خیال باندې په کم نظریه باندې سپورټس کې حصہ اخلي او دومره انویسټمنټ کوي؟ زما د ټولو نه ړومبی سوچ دی چې د مردان د ځوانانو ښکلا شي, خو حقیقت خبره ده کوم د مردان ایگلس کې زما کنټریبیوشن دومره نه دی سانه جمال خان دی چې دیم د دې ټیم اونر دی او بس دې روانو چې دې روانو نو بزه سره خامخا روانو. ما بس چل کړی وې مرګره خپل نیمه لاره کې نشي پرېښو دي. خدای خبر زه کوم چې دا خو یو ټورنمنټ دی چې هر یو ټیم وګټي, دا ګټه به د مردانی. او موږ دا ټیم په دې سوچ نه کېږي چې خامخا دې چمپیون شو, کوشش به هم ضرور دی, خو هر هغه ټیم دی وګټي چې چا خلو وکړه. زما په پیسه اعتراض او اوس دغه به مې پینی دا هر څه چې د مردان د ښکلا لپاره دی. مخکې کرکټ کې موږ د خبره خواږشته چیرې سپورټس پروموټ شي, او زمونږ بنیادی مقصد دا دی چې د مردان ځوانان بجای چې اخو دې خو ګرځي غینه د سپورټس میدان ته روزي, کیدی شي سپورټس سره مینه پیدا شي, او که سپورټس سره مینه پیدا شوه یقین ساته چې مردان به مخ پړوان دي ځکه خیر ان شاء الله تعالی. سر جی, په دې موقع باندې تاسو را مردان یوت ته سم میسج ورکول غواړم. ټول عمر خوشاله اوسه, آباد اوسه, خپل ایجوکیشن ته او سپورټس ته خاص کر ډیر توجه کې, ځکه بغیر سپورټس سره ګوره ژوند نن سبا تیرول ډیر ګران کار دی. زما په خپل 2000 غزړه اپریشن شوی دی او ماته دا احساس ډیر کیږي چې د مردان ځوانانو ته د سپورټ ضرورت ډیر زیات دی, ځکه چې سپورټس کله غو کوي دا غو مایند شاپي او سکولشي. او زه ټول نه زیات بیا مشکور د خپل د ټیم سپورټرانو چې کوم مرګرو موږ سره په دې بوله کې برخه اخیستې ده. خاص کر ما سره چې کوم اونر جمال خان رور دی, دا زموږ په شریکه دا ټیم اخیستې ده. ورکول غواړي دا مردان یو تمنګه دا میسج ورکو ان شاء الله چې دا کم ایونت شروع دی دا راشه او ټول ځوانانو ته دا میسج دی چې دا انجوئے کې وګوره پدې کې واخه پلیران راځي او دا انجوئے کې جی. ٹھینک یو سر, مهرباني. السلام علیکم ګرانو کتونکو, څنګه یتاو ته پته را جنن په بلنا شادی حال کې د ایم پی ایل انعقاد وشو. پدې کې د اتو ټیمونو اکشنز وشو چې په هغه کې ټیم نمبر 1 کس کورونا سٹارز, شیخ ملتون واریرز, هوتی ایگل, تخبای کینگز, خاکسار سٹی, رستم هنټرز, تورو مایار یونایټیډ او مردان خاص ازمری ټیمونو یې سواغښتا. مختلف ملګری د سپورټس لا سپورټ ورکونکي شخصیات راغلي پدې اکشن کې حصہ اغشته و چې پاغې کې نصیر خان هم شامل و. نصیر خان کس کورونا سٹارز ټیم واغشتو په 1,00,000 روپے باندې اکشن شو. دې سره خبرې کو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. نصیر خان, ټولو نه مخکې مبارکباد چې تاسو اکشن وګټه. د هغې نه بعد تاسو نه پوښتنه لرو, تاسو په کم خیال باندې کس کورونا سٹار سپورټ کوي؟ بس موږ خو کس کورونا سٹار ټیم هم واغشتو سپورټ کوو. موږ خو ټول مردان کې سپورټ سپورټ کوو, کوشش هم داری چې دا گراؤنڈونه آباد شي, دا نوجوانان چې کم دی دا د نشو تماشو د دین خلاص شي, او چې نوجوانان چې کم دی په دې سرگرمو کې کھیل کود کې دی کې چې
نو داغی دی نشو تماشو ته ذهن نزی کوشش همدار چې معاشره د هر قسمه د غلازتونو نه صفاشي د کېل کوټ په ذریعہ د تعلیم په ذریعہ دا مې کوشش ته کم چې نواز خان دی اورنګزیب کشمیری صاحب دی شورو کړی دی ګورلا لا پکې ډېرې پټس دی او کوشش پکو چې کامیابی کو او ګټ هو یا زمونږ د ټیم د یاد بللا کوشش همدار چې دا ټورنمنت کامیاب کو د مردان ګټ شي السلام علیکم گرانو کتوں کو سنگتا ہوتا بھائی مارا کہ نن مردان بلنا شادی حال کے دا ایم پی ایل انعقاد ہو سو پاگے کے دا اتو ٹیمنو آکشن ہو سو چاگے کہ تورمایار یونائیٹڈ اونر موسا خان پہ ایک لاکھ باندھے تورمایار یونائیٹڈ ٹیم سپورٹ کو دی انویسٹمنٹوں کو اگرانو کتوں کو پدے حوالے سر دی سر خبر رکھو السلام علیکم وعلیکم السلام موسا خان ٹول نمک کے تاسو تو مبارکباد پیش کروں پختن لرم تاسو پکم خیال پکم نظریہ باندھے اسپورٹس انویسٹمنٹ کا اور اسپورٹس سپورٹ کا جی دا ٹول ناول خو زو دا تورو دا ٹول مشرانو شکریہ ادا کوم جی اگی ما سر تاونو کو او جی مو خپل اسپورٹس مینان یو اسپورٹس سره تعلق لړو مو خپل دا فٹ بال ٹیم رجسٹر دی تور په نوم باندې دا اگی سے کیپٹن ام یم نو د دې وجه مونږ خپل لغو کو مشرانو سره مشورې وکړې هغې دغه وکړې چې یاره ته لاړ شو ته چې دا ټیم سپورټ کوي په دې موقع باندې موسا خان چونکې تاسو سپورټسمین هم یې خپل هم پلیئر یا فوټبال او د ټیم اونر یې تاسو د سپورټس په باره کې د مردان یوت ته څه میسج ورکوئ سپورټس خو جی یو ډېر ښه څیز دی ځکه هغه مشران وایي چې د کم کوم گراؤنڈون آباد ہوئی داغی اسپات ویران ہوئی نو زر ٹول چھ سمرا زمون کشران دی آگی دا میسج ورکوم چھ اسپورٹس پہ ہر شعبہ کے پہ ہر دار کے داخل یو حیثیت لری کتو ایجوکیشن تزی یا بل صدا سے محکمے تزی نو ہر یو دا کے ددی اسپورٹس یو خپل سیٹی مقرر کری نو ددی وجہ ٹول تز داد خواست کم چھ تاسو سن آسو جواز فٹ بال نہ کرکٹ وغیرہ چھ سمرا اسپورٹس سی نو ټول یو نو یو ځان لیکټیویټی مې پیدا یو جهان مننه نو کتون کو بلنا شادی حال کې د ایم پی ایل د اکشن انعقاد په موقع باندې ټیم کې موږ سره د ایم پی ایل سیکرټری او د شیخ ملتون واریرز اونر اورنګزیب کشمیری صاحب هم موجود دي سره خبرې کو السلام علیکم وعلیکم السلام ټول نمخ کې ہوتا ہوتا مبارکباد شیخ ملتون واریرز اونر په حیثیت سره د اغې نه بعد چونکه تاسو ډیر زیات د تقریبا د میاش نه ډیر وخت شو تاسو یو دغه شو یو سټرګل شروع کړو چې په فیسبوک په سوشل میډیا باندې موږ ته مخه تراتله او اخر کار تاسو کامیاب شوه تاسو خلکو سپورټ هم کړی اونر سپورټ کړی دې باره کې تاسو وضاحت وکړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ته معلومه ده چې د ایم ایس ایل نه پس دا ایم پی ایل مونږ د دې د پاره شروع کو چې دا ما سره ناس علی گوهر با کاکا چې زمونږ لالا جی دا د ډېر خدمات دي چې کله هغه وشو نو مونږ دا وی چې ولې دا فوټبال دونه په لاندې روان دی او مونږ دا روچت کو د دې نه علاوه زمونږ مین مقصد د فوټبال گیم د روچتولو نه علاوه یونس سټیډیم انتهایی خراب و چونکه په هغې کې دې لالا جی چې کله د دغه مو ډسټرکټ ممبرم او عاطف خان یو 8 کروڑ روپے د پخپل سین ڈبلیو کې مرا لیږل خو هغه غي بند کړی و چې دا په دې کې تاسو نه لګاوي نو هغه سټیډیم حیدر خان سوری نو هغه سټیډیم ډیر خسته حال پروت و نو موږ د دې نه دوه درې مقصد اغیسته یو هغه الکان نوجوانان چې نن سبا د آیس او د نشو په تماشو کې بار ګرځي نو موږ وی چې دا به کم از کم د سټیډیم تراشي بل موږ وی چې دا سټیډیم آباد شي چې باران شي خټي پکې ارسي نو لحاظه موږ په پس پروګرام کې کمانډنټ صاحب روغ وخت هغه د اجازه تو چې دې کې به ان شاء الله دا زه تاسو ته ټیکوم او دا به ست کوم نو زموږ د دې شاته نور مقاصد دي زموږ سره ذاتی دي کې دغه نو او دا ایونت موږ په دې وجه شروع کو چې کم از کم یو دا زړه دی دا مردان
دا یونس سٹیڈیم دے کے ڈیر لوی کراؤڈ ہی ہو دے لچا توجہ نہ اور کرے نو منگ دا خپل سمال چیمبر دا طرف نہ منگ علی گوہر لا سارا دغاؤ کو میٹنگوں کو آئے کہ دا شی منگ روچت کو تاسو قتل چھ دے کے دا محنت دا سٹارٹ نظر لگ گئے ما او ما پا میڈیا ہم تاسو قتل پا سوشل میڈیا او نن تاسو قتل چھے کہ من کامیاب شو او ٹیم منگ واقشتا او انشاءاللہ ماخر جی پاٹائیس تاریخ پہ اعلان بیا کو دیکھ بھائی ان شاء اللہ منگا ٹورنامنٹ ہم شروع کو اورنگزیب کشمیری سے پختن لرم آیا ددی ایونٹ مقصد صرف انجوائے دا یا ددی نباتا سو پلیئرز روبا سے چکم ٹیلنٹڈ پلیئرز وی چی اگیتا موکی ملو شی چی اگی مخ پوڑان دلر شی منگ دا انجوائے سارا سارا دیکھ دا سے مرغلی دن نپرتی ری لکا منصور خان راو تیرے ٹول رو تیری خو چونکہ کریکٹ تا سو گو رہے گا پسکرین شتا خو فٹ بال پسکرین نشتا کہ دیکھ خب پلیئران دی منگ آگا پلیئران ہم رسلے ہو چونکہ پلیئر چی دا فٹ بال اڈیر کمزوری نو منگ یہ دیر پاردام کہ کم پنڈ رین چی نو منگ ویلیو چی 9000 روپے با آگا پلیئر لمنگ ورکو دا میاش دا منگا یہ خبر ہم کرے دا منگ وائیو چی منگا ہر آگا پلیئر چی کم دا فٹ بال لے چی دا پاور کی رضا امریکہ کیوں ما ہوگا تو چی نیو یار کے کلا نو دا فٹ بال بارے خیو خو چونکہ دل تا دل خلق کو توجہ نہ ورکڑے زنگ سے سدانان دل توجہ نہ ورکڑے منگ تاجران را پاسی تو چھ بھائی اولینا دا دا دیم کار دے خود دی کار منگ لم دا پکار دے چھ منگ دا میدانو نا خکولی کو چھ دا کم زے میدانو نا کیل جمدی و خلقی نا دا غد اسپتالو نا چھ اگر ویران یو جہان مننا دیر مننا